السلام عليكم ګرانو دوستانو، نن به زه تاسو ته د شپږیزې تر ټولو یو بهترینه لوبه ترسره کیدونکې ده، چې دغه سیمی فاینل لوبه ترسره کیدونکې ده. زه به تاسو ته ووایم چې مس عینک ټیم د محمد نبی او همدغسې بند امیر د رشید خان دوی ټیم مابین کې دغه لوبه ترسره کیدونکې ده. ډیره غټه لوبه ترسره کیدونکې ده، چې سیمی فاینل لوبه ده. هر یو ټیم که دغه لوبه وګټي نو هغه به ډایرکټ فاینل ته کوالیفای کړي، او هغه بل ټیم لپاره بیا یو بل چانس هم ده. نن به زه تاسو ته د دغې لوبې په هکله باندې پوره معلومات درکمه، چې د محمد نبی ټیم کې به کوم لوبغاړي لوبې ترسره کوي، او همدغسې د رشید خان ټیم کې به کوم لوبغاړي لوبې ترسره کوي، او کوم ټیم ډیر زیات چانسز لري چې دغه مهمه لوبه وګټي. نو که تاسو هم دغې لوبې ته په تمه یاست، نو دغه ویډیو حتماً لایک کړئ. نو دوستانو، اول خو به زه تاسو ته ووایم چې دغه لوبه چې کومه یوه ده، چهارشنبې په ورځ باندې به ترسره کیږي، 14 اکتوبر باندې به ترسره کیږي، او دغه لوبه سهار ټایم کې ترسره کیږي. که محمد نبی ټیم یا رشید خان ټیم دغه لوبه وګټي نو ډایرکټ به فاینل ته کوالیفای کوي. خو ښه خبره دغه ده چې هغه بل ټیم لپاره بیا یو بل چانس هم ده، ځکه د اصغر افغان ټیم او همدغسې د شفیق الله شفق دوی ټیم کې هر چا چې لوبه وګټله، هغوی به بیا همدغه ټیم سره بیا لوبې ترسره کوي. نو زه به تاسو ته ووایم چې د محمد نبی ټیم کې به رحمان الله ګربز لوبې ترسره کوي، چې یو ډېر ښه نوی ځوان لوبغاړی ده. دې نه علاوه نوراریز ادران هم داسې نن سبا په شپږیزه کې ډېر ښه فارم کې روان ده. احسان الله جنت به وي، همدغسې محمد نبی به وي، طارق ستانکزی به وي، ضیاء الحق به وي، صادق الله پټان به وي، شفیق الله غفوري به وي، او همدغسې نور احمد به وي، چې یو نوی ځوان لوبغاړی ده. چاینا مین بولر د زور نه ډېر زیات متاثره سوی یم. دې نه علاوه به نوین الحقي او یمین احمدزی به وي. د هغه 11 لوبغاړی دي چې محمد نبی سره به په دغه ټیم کې لوبې ترسره کوي. او که موږ د رشید خان ډی ټیم وګورو، دوی سره به جاوید احمدي حتمن لوبې ترسره کوي، همدغسې رشید خان به وي، رفت الله شینواری به وي، شوکت زمان به وي، ناصر جمال به وي، افسر زازی به وي، فرید ملک به وي، نجات مسعود به وي، حیات الله به وي، بتین شاه به وي، او همدغسې مجیب زدران به وي. خو زه به تاسو ته ووایم چې عظمت الله عمرزی په نوم باندې یو لوبغاړی داسې ډېر ښه هیټر ده. که موږ وګورو، ناصر جمال بار بار ناکامه کیږي، چې هغه تیره لوبه کې هم دی په 0 باندې اوټ سوی و. دې نه علاوه که موږ وګورو، رفت الله شینواری او دغسې نور، حیات الله یا بتین شاه، دغه ټول نه عظمت الله عمرزی ډېر ښه لوبغاړی ده او ډېر ښه هیټر ده. که دوی غواړي چې واقعا دغه لوبه وګټي، د محمد نبی دوی ټیم هم یو ډېر مضبوطه ټیم ده، باید عظمت الله عمرزی ته حتمن په دغه لوبه کې چانس ورکړ شي. او دې نه علاوه به زه تاسو وایم، دواړه ډېر ښه ټیمونه دي. محمد نبی هم ډېر ښه ټیم ده، او همدغسې د رشید خان هم ډېر ښه ټیم ده. خو د ما په نظر باندې به د محمد نبی دوی ټیم دغه مهمه لوبه وګټي، ځکه که موږ وګورو، هغوی ډېر ښه فارم کې روان دي. د هغوی بیټسمینان هم ډېر ښه فارم کې دي، او بالران هم ورسره ډېر مضبوطه بالران دي، لکه نور احمد، نوین الحق، یمین احمدزی، شفیق الله غفوري، خپل محمد نبی. نو د ما په نظر باندې محمد نبی دوی ټیم کولی شي چې د رشید خان دوی ټیم ته ماتې ورکړي. خو بیا هم دغه کرکټ ده، او په شل اوریزو لوبه کې څوک اسم نشي ویلی. هر یو ټیم کولی شي چې دغه لوبه وګټي. نو تاسو د کوم ټیم طرفدار یاست، لاندې په کمنټ کې ولیکئ. او که تاسو همدغسې د کرکټ په هکله باندې نوي خبرونه ځان خبرور غواړئ، نو دغه کرکټ افغان سټایل یوټیوب چینل هم درسره سبسکرایب کولی شئ. او نور د خپل ځان ډېر خیال کوئ. الله پامان.